أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا اے خلقو لخبل غر رب نویری گئی چه هغه تاسی لیو تن سخه پیدا کردی او لهم غر تن سخه ده هغه جوڑا منست راوڑا او لدی دوارو نی پنڑی که دیر ناری ناو خدزی خوار کرل لهم خدای نویری گئی چه ده هغه پا وسیل تاسی او لبل نا خپل حقوق واری او ده خپلوی او پیوندونو لغو چولو نا درد وکری باورو لری چه الله پر تاسی چارون کرده آتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا ده يتمانو مالونو غوطة برتا وسباري خم مال پا بد مال مبدلوي او ده غو مالونا لخبلو مالونو سرا پا گدولو مخوري دا دیر لوی گناه وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ذلك ادنى الا تعملوا که تاسی بیریگی چلی ایتیمانو سر با عدالتو نشای کرای نو کومی خزی چه ستاسی خوکیگی لحقو چخل دو دریو یا چلورو سر نکاحو کری و کل تاسی سر داندی خنوی چه لحقو سر با عدالتو نشای کرای نو یو خزو کری یا لحقو وینزونا ازدواجی کار واخلی چه تاسی تا پلاس در غلی دی په دې توګه له بې عدالتۍ نه په ښه شان ژغورل کېدای شي وآتوا النساء قرطاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا او د ښځو مهر په ښه زړه یعنې فرض ګڼلی ورکړئ البته که هغوی په خپله خوښه تاسې ته بخشش کړي نو تاسې هغه په خوند سره خوړلی شي لا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا او ناپوهانو ته د هغوی مالونه مه ورکوئ کوم چې ستاسو په ولایت کې دي او الله هغه ستاسو د ژوند د سنبالښت وسیله ګرځولی او له دغو مالونو څخه هغو ته خوراک او پوښاک ورکړئ او د دوی د مال په حساب او ساتلو سره دوی ته سمه لارښوونه وکړئ فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا او یتیمان تر ازموین لاندیونی سی تر دی پوری چه حقوی دی نکاح کول و ور سن تا ورسی بیا که تاسی پا حقو که اهلیت ولی دی نو ده حقو اشتمنی حقو تا وست پاری
داسی هیچ کل مکوی چی دا انصاف لحد نتی رای وکری او لدی ویری نده حقوشت منی پی بیره بیره اخری چی که حقوی لوی شیخ پل حقوق بدر چخه وواری دا یتیم کم سرپرست چی بردائی وی حقا دل پرهیزگاری نکار واخی او کم چی بیواز لیوی حقا دی پا معروف توگ وخری بیا چی کل ده حقوشت منی حقوط سپاری نو خلق پر شاهدانو نیسی او ده حساب اخستلو لپار الله کافی ده رجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون وللنساء نصیب مما ترک الوالدان والاقربون مما قل منه او کثر نصیبا مفروضا د نارینو لپاره په هغه متروکه کې برخه ده چې مور پلار او خپلوانو پریښي وي او د ښځو لپاره هم په هغه متروکه کې برخه ده چې مور پلار او خپلوانو پریښي وي که لږ وي او که ډېره او دا برخه د الله له لورې ټاکل شوې ده او کله چې د ویش په وخت کې د کورنۍ خلک او یتیمان او بېوزلي راشي نو په دې مال کې هغو ته هم څه ورکړي او له هغو سره په خوږه ژبه خبرې وکړي خلکو ته د دې خبرې په نظر کې نیولو سره ویره کول پکار دي چې که هغوی په خپله له ځانه وروسته بېوزلي اولادونه پرېږدي نو د مرګ په وخت کې به د خپلو اولادونو لپاره څنګه ځورېدلي وو نو باید چې هغوی له خدایه وویرېږي او رښتیا وینا وکړي الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا كم خلق شيء في الظلم سر ده يتيمان ومالون خوري په حقیقت کې هغوی خپل گیرد لعور رکوی او هغوی با اروم مرود دو زخت او جن اور تورن نوزی وصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آبائكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما تاسی د اولادونو په باب الله تاسی ته لارښودنه کوي چې د نارینه و برخه د دو ښځو په اندازه ده که د مړي وارثان له دونه زیاتې لوڼې وي نو هغو ته دې د ترکې له دریو نه دوه برخې ورکړی شي او که صرف یوه لور وارثه وي نو نیمایي ترکه د هغې ده که د مړي اولادونه وي نو د هغه مور او پلار هر یو ته دې شپږمه برخه ورکړی شي او که اولاد نوی او وارثان هم دا مور او پلار وی نو مور ته دی دریمه برخه ورکړی شي او که د مړي ورونه او خویندې هم وی نو مور به د شپږمې برخې حقدار وي دا ټولې برخې به هغه وخت بیلیږي چې که مړي وصیت کړی وي هغه پوره کړی شي او که پور ورباندې وي چې هغه ادا کړی شي تاسې نه پوهیږئ چې ستاسې د مور پلار او ستاسې له اولادونه کوم یو د ګټې په لحاظ درته ډیر نږدې دی دا برخې الله ټاکلي دي او په یقیني توګه الله له ټولو حقیقتونو څخه خبر
او په ټولو مصلحتونو پوهیدون کړي. ولكم نصف ما ترك ازواجكم ان لم يكن لهن ولد فان كان لهن ولد فلكم الربع مما ترك من بعد وصية يوصين بها او دين ولهن الربع مما تركتم ان لم يكن لكم ولد فان كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها او دين وان كان رجل يورث كلالة او امرأة وله اخ او اخت فلكل واحد منهما السدس فان كانوا اكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها او دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم. او ستاسی کزو چی چی پریخی وی ده غنی مایی برخه تاسی ترسیگی که اولادی نوی او که اولادی وی بیاد ترکی چلرم برخه ستاسی ده کل چی وسیت چی که هغو کرده وی پورا کرایشی او ده پور لادا که دو اروسته که پورا وڑی وی او هغوی بستاسی لترکی نه ده چلرم برخه حق داری وی که بی اولاد وی او که ستاسی اولادو نو بیا د هغو اتمه برخه ده وروسته د وصیت له پوره کولو نه که تاسې وصیت کړی وي او وروسته د پور له ادا کولو نه که پوره وړی وي او که هغه نارینه یا ښځه چې د هغه میراث باید وویشل شي بې اولاده هم وي او مور پلار یې هم ژوندي نه وي خو یو مورنی ورور یا یوه مورنۍ خور یې موجوده وي نو ورور او خور هر یو ته به شپږمه برخه ورسیږي او که ورونه او خویندې له یو نه زیات وي نو د ټولې ترکې په درېیمه برخه کې به هغوی ټول برخه وال وي او وروسته له هغه ضرر نه رسوونکي وصیت له پوره کېدو نه چې یې کړی او د پور له ادا کولو چې یې ورباندې وي دا د الله له لورې حکم دی او الله پوه باخبره او نرم خویه دی. تلک حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. داد الله تاكل شوي پولي دي سوك جدا الله او ده غدا پیغمبر اتعاتو کلی الله با هغه داسې باغونو ته ننباسي چې تر هغو لاندې به ویالی بهیږي او هغوی به پکې د تل لپاره استوګن وي او همدا ستر بریالیتوب دی. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. او څوک چې د الله او د هغه د پیغمبر څخه سرکشي وکړي او د هغه له ټاکل شوو پولو نه تیری وکړي الله به هغه په اور کې وغورځوي چې په هغه کې به د تل لپاره استوګن وي او د هغه لپاره رسوا کوونکې سزا ده. واللاتي یأتین الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا علیهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. ستاسی لخزونه چی چوک بدل منیوی پر هغو بانده لطاسی چخه چلور شاهدانو نیسی او که چلور کسان شاهدی ووایی نه هغوی پر کورونو که بندیانی کلی تر هغو پوری چی هغو تا مرگ راشی یا الله ده هغو لپار چلار برابره کلی. والذان یأتیانها منکم فآذوهما فإن تابا و اصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما.
او لتاسی نه چې څوک د دې فعل مرتکب شي نو هغوی دواړه وزوروئ، بیا که هغو توبه ویستله او ځانونه اصلاح کړل نو هغوی پرېږدئ چې الله ډېر ښه توبه قبلونکی او رحم کوونکی دی. انما التوبه علی الله للذین یعملون السوء بجهاله ثم یتوبون من قریب فاولئک یتوب الله علیهم وکان الله علیما حکیما. هو په دې پوه شئ چې پر الله باندې د توبې قبلولو حق د هغو کسانو لپاره دی چې د ناپوهۍ له امله کوم بد عمل ورڅخه صادر شي او ورپسې سمدلاسه توبه وباسي. داسې خلکو ته بیا الله د خپلې مهربانۍ په نظر پاملرنه کوي او الله له ټولو خبرو خبردار دی او د حکمت او پوهې څښتن دی. ليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. خو د هغو خلکو لپاره توبه نشته چې پرله پسې بد کارونه کوي تر دې پورې چې کله له هغو نه د یو تن د مرګ نیټه رارسیږي نو په هغه وخت کې وایي چې اوس مې توبه ویستله. او همدغه راز د هغو کسانو لپاره هم توبه نشته چې د مرګ تر وخته پورې په کفر کې پاتې شي. د دغه ډول خلکو لپاره خو موږ دردناکه سزا تیاره کړې ده. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. ای مؤمنانو، ستاسو لپاره دا روانه ده چې د زور له لارې ځان د ښځو وارثان جوړ کړئ او نه دا روانه ده چې هغوی وربړوئ او د هغه مهر د یوې برخې د وهلو هڅه وکړئ چې تاسې هغو ته ورکړئ. هو که هغوی د کوم ښکاره ناکاره چلند کوونکي وي نو بیا تاسې ارومرو د هغو د تنګولو حق لرئ. له هغو سره په ښه چلند ژوند تیر کړئ. که ستاسې هغوی نه خوښیږي نو کیدای شي چې تاسې به یو شی نه خوښیږي خو الله به په هغه کې ډېرې ښېګڼې ایښي. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. او که تاسی دیوی خزی پر زاید بلی خزی را وستولو اراده و کدی نو که تاسی غیتا پا پندون مال هم ور کدی وی لحغن بیرتا هیت شای ماخلی آیا تاسی پا تور تا پلو او ترگند ظلم کولو حقا بیرتا اخلی؟ وَكَيْفَ تَأْخُذُونَهُ وَقَدْ أَفْضَى بَعْضُكُمْ إِلَى بَعْضٍ وَأَخَذْنَ مِنْكُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. او تاسی با هغا پا چشان اخلی پا داسی حال که چه تاسی یو ده بل سره پا مینه اوسی دلیهی او هغوی لتاسی چخا پخا وعده خیسته ده. ولا تنکحو ما نکح آباؤکم من النساء الا ما قد سلف انه کان فاحشة و مقتا وساء سبيلا. او لکوم خدو سره چې ستاسې پلرونو نکاح کړي وي له هغو سره هیڅکله نکاح مه کوئ. خو څه چې مخکې شوي دي هغه شوي دي. په حقیقت کې دا یو د شرم کار دی، ناوړه دی او بد چلند دی. حرمت علیکم امتی
أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. پر تاسی حرام کرای شوی ستاسی میندی، لونی، خویندی، ترایندی، توریگانی، وریری، خورزی او ستاسی هغه میندی چې تاسی تای شدی در کریوی او ستاسی دی تی شریک خویندی او ستاسی دی خدو میندی او ستاسی دی خدو هغه لونی چې ستاسی پا غیبو که پالل شوی وی د هغو میرمنو لونی چې ستاسی ورسره دی میلو میرمنی عڑی کراغلی وی او که واز نکاح ور سره تړل شوی وي او د میړو میرمنې تماس مو نه ویني ولای نو د هغو په پریښودلو او د هغو لونو سره په نکاح کولو کې پر تاسې څه ګناه نشته او ستاسې د هغو زامنو میرمنې چې ستاسې له پشت نه وي او دا هم پر تاسې حرامه ده چې په یوه نکاح کې دوه خویندې یو ځای کړئ خو چې مخکې څه شوي هغه شوي دي الله بخونکی او رحم کوونکی دی. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. او هغه ښځې هم پر تاسې حرامې دي چې د کوم بل چا په نکاح کې وي البته هغه ښځې له دې نه مستثنا دي چې په جنگ کې درته په لاس درغلي وي دا د الله هغه قانون دی چې پر تاسې اطاعت لازم کړای شوی دی له دې پرته چې نورې څومره ښځې دي تاسې ته د خپلو مالونو په وسیله د هغو په لاس راوړل روا کړای شوي دي په دې شرط چې د نکاح په چوکاټ کې راولئ نه دا چې په آزاده شهوترانۍ لاس پورې کړئ نو بیا کله چې له هغو نه د ازدواجي ژوندانه خوند واخلئ د هغو په بدل کې ورته په فریضي ډول مهر ورکړئ البته د مهر له قرارداد نه وروسته که د دواړو خواو په خوښه ستاسې په منځ کې څه کمول زیاتول راشي نو څه باکې نشته الله پوه او د حکمت څښتن دی. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب
ذلك لمن خشي العنت منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. او لتاسی څخه چې څوک د دې وس نه لري چې له آزادو مسلمانو ښځو سره نکاح وکړی شي، هغه دې ستاسي د هغو وینځو له کومې یوې سره نکاح وکړي چې ستاسي په لاس کې وي. الله ستاسي د ایمان په حال ښه پوهیږي. تاسي ټول د یوې ډلې خلک یاست، له دې امله د هغو د سرپرستانو په اجازه له هغوی سره نکاح وکړئ او په ښه معروفه توګه د هغو مهر ورکړئ تر څو چې هغوی د نکاح په بندیز کې خوندي پاتې شي. په آزادې شهوترانۍ پسې ونه ګرځئ او نه په غلا او پټه یارانی وکړئ. نو کله چې هغوی د نکاح په چوکاټ کې خوندي شي او بیا وروسته له هغه کومه بدلمني غوره کړي، نو پر هغو باندې د هغه مجازات نیمایی دي چې د آزادو ښځو لپاره ټاکل شوي دي. دا آسانتیا له تاسو څخه د هغو کسانو لپاره منځته راوړل شوې ده چې له هغو سره د مېرمنې نه لرلو له مخې د حدودو د ماتولو اندېښنه وي. خو که تاسې له زغم نه کار واخلئ نو دا ستاسې لپاره غوره ده او الله بخونکی او رحم کوونکی دی. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. الله غواړي هغه چار چلند درته څرګند کړي او پر هغو لارو مو وخوځوي چې له تاسې نه مخکې نیکان پرې روان. هغه ستاسې لوري ته د خپل رحمت د پاملرنې اراده لري او هغه هم د پوهې خاوند دی او هم د حکمت. والله يريد ان يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات ان تميلوا ميلا عظيما. هو الله تاسو ته رحمت سره پاملرنه کول غواړي. حکم خلق چې د خپل نفسي غوښتنو پیروي کوي هغوی دا غواړي چې تاسې له سمې لارې نه ډېر لرې شي. يريد الله ان يخفف عنكم وخلق الانسان ضعيفا. الله پر تاسې د بندیزونو آسانولو غواړي ځکه چې انسان بې وسې یعنی ضعیف هست کړی شوی. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ای مؤمنان، په خپلو منځو کې یو د بل مالونه په ناروا توګه مه خورئ. راکړه ورکړه دې د دواړو خواوو په خوښې سره وي او خپل ځانونه مه وژنئ. باور ولرئ چې الله پر تاسې مهربان دی. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. څوک چې په ظلم او تیری سره داسې وکړي هغه به ارومرو مونږ اور ته ننباز شو او دا د الله لپاره څه ګران کار نه دی. ان تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. که تاسی له هغو سترو گناهونو څخه ډډه وکړئ چې تاسې ورڅخه منع کیږئ نو ستاسې وړې وړې ګناهوې به مونږ له حسابه وغورځوو او تاسې به د عزت ځای ته ننباسو. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما.
او څه چې الله له تاسو نه ځینو ته د ځینو نورو په پرتله زیات ورکړي دي د هغو هیله مه کوئ. د نارینهو برخه د هغو د کړو وړو سره سمه او د ښځو برخه د هغو د کړو وړو سره سمه ده. هو، له الله څخه د هغه د فضل دعاګانې غواړئ. په دې کې شک نشته چې الله په هر څه پوه دی. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. او موږ د هرې هغې ترکې حقداران ټاکلي دي چې مور او پلار او خپلوان یې پرېږدي. اوس پاتې شول هغه خلک چې له هغو سره ستاسې لوز او تړون وي، نو د هغو برخه ورکړئ. بې شکه چې الله په هر څه څارونکی ده. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم الصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. نارینه پر ښځو مسلط اداره چیان دي، له دې امله چې الله د هغو ځینو ته پر ځینو نورو لوړتیا وربخلې ده، او له دې کبله چې نارینه خپل مالونه لګوي، نو کومې ښځې چې صالح دي هغوی د فرمان مننې خوی لري، او د نارینهو په غیاب کې د الله د ساتنې او څارنې لاندې د هغو د حقوقو ساتنه کوي. او تاسې چې د کومو ښځو له سرغړونې څخه اندېښمن یاست، هغوی لومړی پوه کړئ او بیا د خوب ځایونه ورڅخه جلا کړئ او بیا یې ووهئ. نو که هغوی ستاسې فرمان برداری شي، نو هغو ته د لاس غځونې لپاره بې ځایه پلمې مه جوړوئ. باور ولرئ چې له پاسه الله شته دی چې لوی او لوړ دی. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. او که تاسی چرته د میړه او میرمنې د اړیکو د خرابېدو په باب اندېښمن یاست، نو یو منځګړی د میړه له خپلوانو څخه او یو د میرمنې له خپلوانو څخه وټاکئ. که هغوی دواړه روغه جوړه کول وغواړي، نو الله به د هغوی دواړو تر منځه د توافق لاره برابره کړي. الله په هر څه پوه او باخبره ده. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. او تاسې ټول د الله بندگی وکړئ، له هغه سره هیڅوک شریک منیسئ، له مور او پلار سره غوره رویه وکړئ، له خپلوانو یتیمانو او مسکینانو سره نیک چلند وکړئ، او له خپلوانو ګاونډیو سره پردیو ګاونډیو سره د څنګ له ملګري او پردي سره او له هغو وینځو او غلامانو سره چې ستاسې په لاس کې وي د احسان چارچلند وکړئ. باور ولرئ چې الله یو داسې څوک نه خوښوي چې په خپله انګیرنه مغرور وي او په خپله لوړتیا ویاړي. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله
وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. او داسې کسان هم د الله نه خوښیږي چې بخیلی کوي او نورو ته هم د بخیلی کولو لارښوونه کوي او هغه څه پټوي چې الله پخپله پیرزوینه هغو ته ورکړي دي. د دغه راز نعمت منکرو خلکو لپاره موږ رسوا کوونکی عذاب تیاری کړی دی. والذین ینفقون اموالهم رئاء الناس ولا یؤمنون بالله ولا بالیوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. او هغه خلق هم د الله نه خوښیږي چې خپل مالونه صرف خلکو ته د ښودلو لپاره لګوي او په حقیقت کې نه پر الله ایمان لري نه د آخرت په ورځ. رښتیا دا ده چې شیطان چې د چا ملګری شي د هغه ډیره بده ملګرتیا په برخه شو. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. پر دغو خلکو به څه بلا نازله شوی وه که دوی پر الله د آخرت په ورځ ایمان را وړی وای او څه چې الله ورکړي دي له هغو نه یې لګولي وای. که دوی داسې کولی نو له الله څخه د دوی د نیکۍ حالت پټ نه پاتې کېږي. ان الله لا یظلم مثقال ذره وان تك حسنه یضاعفها ویؤتی من لدنه اجرا عظیما. الله پر هیچ چا د یوې ذرې په اندازه هم ظلم نه کوي. څوک چې یوه نیکي وکړي الله هغه دوه چنده کوي او بیا له خپل لوري څخه ستر ثواب ور په برخه کوي. فكيف اذا جئنا من كل امه بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. نو زیر شئی چې دوی به په هغه وخت کې څه وکړي چې موږ له هر امت نه یو شاهد راولو او پر دغه امت باندې تا یعنی محمد صلی الله علیه وسلم شاهد تیر کړو. یومئذ یود الذین کفروا وعصوا الرسول لو تسوا بهم الارض ولا یکتمون الله حدیثا. په هغه وخت کې به هغه ټول خلک چې د پیغمبر لارښوونې ونه منلې او له هغه څخه یې سرکشي وکړه هیله وکړي چې کاشکې ځمکه وچوي او هغوی پکې ننوځي. هلته به دوی خپله هیڅ کومه خبره له خدایه پټه نه شي کړی. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. اے مؤمنانو کله چې تاسو د نشې په حالت کې یاست نو لمانځه ته مه نږدې کیږئ. لمونځ باید په داسې وخت کې وکړئ چې تاسو پوهیږئ چې څه وایاست او همداراز د جنابت په حالت کې هم لمانځه ته مه نږدې کیږئ تر څو چې ملمبلی نه وي. مګر دا چې په لاره تیریدونکي یعنی مسافر یاست او که کله داسې وي چې تاسو ناروغان وئ یا په سفر کې وئ یا له تاسو نه څوک قضای حاجت وکړي راشي یا تاسو ښځو سره یو ځای شوي یاست او بیا اوبه ونه مومئ نو له پاکې خاورې نه کار واخلئ او له هغې نه خپل مخونه او لاسونه مسح کړئ. بې شکه الله له نرمۍ نه کار اخیستونکی او بخښنه کوونکی.
نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل تا هغه خلق لیدلی دی چې هغو ته د کتاب د علم یو څه برخه ورکړی شوې ده. هغوی خو په خپله د ګمراهۍ خریداران ګرځېدلی دي او غواړي چې تاسې هم لاره ورکه کړئ. وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا الله ستاسي دخمنان خبيجني او ستاسي دم رستيهم لا ترل بار يوازي الله كافي ده من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعما في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا د یهودیانو څخه داسې کسان دي چې کلمې د هغو د درستو ځایونو څخه تعریف کوي او وایي اورو او نافرمانی کوو او واوره په داسې حال کې چې اورول شوی نه یې او د خپلو ژبو په تاوولو سره او په دین کې د طعنې په توګه وایي راینه خو که دوی ویلي وایي چې اورو او اطاعت کوو او واوره او په موږ نظر لره نو دغه کار به د دوی دپاره ښه او مناسب وو خو الله دوی باندې د دوی د کفر له کبله لعنت کړی دی نو دوی ایمان نه راوړي مګر لږ شمېرې يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا اے هغو خلکو چې کتاب درکړی شوی و هغه کتاب ومنئ چې موږ اوس نازل کړی او د هغه کتاب تصدیق او رښتینه کوي چې له پخوانه له تاسو سره موجود و پر ده ایمان راوړئ مخکې له هغه چې موږ مخونه مسخه کړو او څټ لوري ته یې وګرځو یا دوی په هغه شان لعنتیان کړو لکه چې د ثبت خاوندان مو کړي و او په یاد ولرئ چې د الله حکم نافذي إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما الله يوازي الشرك النبكي لدينا براتش نور هر تسمر قناوي دي چه ده چاتخ وخشي وبخي چاچې له الله سره کوم بل څوک شریک وګاڼه هغه ډېر غټ دروغ غوټه کړل او د ډېرې لوی ګناه خبره یې وکړه الم تر الى الذين يزكون انفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا تا هغه خلک لیدلی دي چې د خپل زیاتې پاک نفسۍ غوري وهي په داسې حال کې چې سپېڅلتیا خو چې الله چاته وغواړي ور په برخه کوي او پر هغو د یوې ذرې په اندازه هم ظلم نه کیږي انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به اثما مبينا ښه نو وګوره پر الله باندې د دروغو له تړلو نه د دوی چورت نه خرابیږي او د دوی د څرګندې ګناهکارۍ لپاره همدا یوه ګناه کافي ده الم تر الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء اهدى من الذين امنوا سبيلا
آیا تا هغو خلکو ته ندی کتلی چې د کتاب له علم څخه یو څه برخه ورکړی شوې ده او د هغو حالت دا دی چې جبت او تاغوت مني او د کافرانو په باب وایي چې له ایمان راوړونکو څخه خو د همدوی لاره زیاته سمه داسې خلک دي چې الله پرې لعنت کړی دی او په چا باندې چې الله لعنت وکړي بیا ته د هغه لپاره هېڅ مرستندوی نشي موندلی آیا په حکومت کې هغوی برخوال دي که داسې وایي نو دوی به نورو ته یو خلکه هم نه ورکړی أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما او آیا دوی پر نورو لدی عمل بخیلی کوي چې الله پر هغو باندې خپل فضل پیرزو کړی دی که دا خبر وینو دوی ته دې معلومه وي چې مونږ خو د ابراهیم او لاته کتاب او حکمت ورکړی او ستره پاچاهي مو وربخلې فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا خو له هغو څخه ځینو پرې ایمان راوړ او ځینو ورڅخه مخ واړو او مخړوونکو ته خو یوازې د دوزخ او جن اور کافی دی ان الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب ان الله كان عزيزا حكيما کوم خلکو چې زمونږ د آیاتونو لمنلو څخه انکار کړای دی هغوی به ارومرو مونږ اور ته ننباسو او کله چې د هغوی د بدن پټوکي وسوځول شي نو د هغو پر ځای به نور پټوکي ورکړو تر څو چې هغوی د عذاب خوند ښه وڅکي الله ډیر زورور دی او د خپلو فیصلو د عملي کولو په حکمت ډیر ښه پوهی والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة او کوم خلکو چې زمونږ آیاتونه منلي او غوره عملونه یې کړي دي هغوی به مونږ داسې باغونو ته ننباسو چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي هلته به هغوی د تل لپاره اوسیږي او هغو ته به سپېڅلې مېرمنې په برخه شي او هغو ته به مونږ په ګڼو سیورو کې استوګنه ورکړو تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا مسلمانا الله تاسو ته حکم کوي چې امانتونه د هغو اهل ته وسپاري او کله چې د خلکو په منځ کې فیصله کوي نو په عدالت سره وکړي الله تاسو ته ډیر لوی نصیحت کوي او په باوري ډول الله هر څه اوري او ویني يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر
ذلك خير وأحسن تأويلا. اے مؤمنان د الله رسول او هغو کسانو اطاعت وکړئ چې له تاسې نه د امر خاوندان وي، بیا که ستاسې ترمنځ په کومه چاره کې شخړه پیښه شي نو هغه د الله او رسول لوري ته محوله کړئ. که تاسې په رښتیا سره په الله او د آخرت په ورځ ایمان لري، همدا د کار یوه سمه طریقه ده او د عاقبت په اعتبار هم غوره ده. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. أي پیغمبر تا هغو خلکو ته ندي کتلي چې دعوا خو کوي چې موږ په هغه کتاب چې تا ته راغلی دی او پر هغو کتابونو چې له تا څخه مخکې نازل شوي وو ایمان راوړی دی، غواړي دا چې خپلې چارې د فیصلې لپاره د طاغوت یعنې شیطان لوري ته محولې کړي. حال دا دی چې هغو ته له طاغوت یعنې شیطان نه د منکرېدو حکم شوی. شیطان غواړي هغوی وغولوي، له سمې لارې نه یې ډېر لرې باسي. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا. او کله چې هغو ته ویل کېږي چې راشئ د هغه شي لوري ته چې الله نازل کړی دی او راشئ د پیغمبر لوري ته، نو تا هغو منافقانو ته کتلي دي چې ستا لوري ته له راتګ نه ځانونه ګوښه کوي. كيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. نو په هغه وخت کې به څه کېږي چې د دوی له خپله لاسه جوړ کړی غم پرې وورېږي؟ په هغه وخت کې به دوی تا ته په قسمونو خوړلو راځي او وایي چې په خدای قسم دی چې موږ خو بې له ښېګڼې نور څه نه غوښتل، او موږ دا غوښتل چې د دواړو خواوو تر منځ په کومه توګه روغه جوړه راشي. اولئک الذین یعلم الله ما فی قلوبهم فاعرض عنهم وعظهم وقل لهم فی انفسهم قولا بلیغا. الله پری پوهیږي چې د هغو په زړونو کې څه دي. له هغو سره غرض مه کوه، هغوی وپوهوه او داسې نصیحت ورته وکړه چې د هغو په زړونو کې ځای ونیسي. وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. هغوی ته څرګنده کړه چې موږ چې هر پیغمبر لیږلی دی د دې لپاره مو لیږلی دی چې د خدای په حکم د هغه اطاعت وکړی شي. که هغوی دا لاره غوره کړې وای چې کله یې پر خپلو ځانونو ظلم کولای نو تا ته راتلای او له الله نه یې بښنه غوښتلی او پیغمبر هم ورته د بښنې غوښتنه کولای، نو شک نشته چې الله به یې بښونکی او رحم کوونکی میندلی و. وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. نا اي محمد ستا په رب قسم چې دوی هیڅ کله مؤمنان نشي کېدای تر څو چې دوی په خپل منځي شخړو کې تا فیصله کوونکی ونه مني. بیا چې ته څه فیصله وکړې پر هغې باندې په خپلو زړونو کې هم څه تنګي احساس نه کړي، بلکې له سره تر پایې ومني. ولو
كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. كمون هغوتا حكم كرايواي چخبل زانون ووجني يا لخبل كورونو تخووزي نو له هغو څخه به ډیرو لږو کسانو پرې عمل کړی وای. په داسې حال کې کوم نصیحت چې هغو ته کول کیږي که دوی پر هغه عمل کړی وای نو دا به د دوی لپاره د ډیر ښه والي او زیاتې ډاډینې موجب و. او چې کله دوی داسې کولای نو موږ به دوی ته له خپل لوري نه ډېر زیات ثواب ورکړی وای. ولهدیناهم صراطا مستقیما او دوی ته به مو سمه لاره ښودلې وای. ومن یطع الله والرسول فأولئك مع الذین انعم الله علیهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. سوك جد الله أو پیغمبر اطاعتو کری دوی بده هغو خلقو ملگری بی چه پر هغو بند الله پیرزوین کرده یعنی پیغمبران، صدیقان، شهیدان او صالحان. سمرا خدا دا ملگرتیا چه چاعت پو برخش. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. دا حقيقي پيرزوينة دا چه دا الله للوري كيجي او دا حقيقت پوهني لپاره يوازي دا الله علم كافي دا. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. اي مؤمنان هر وخت مقابله لپاره چمتو اوسئ بیا چې څنګه وخت مومئ د بېلابېلو ټولګیو په توګه ووځئ یا یو موټی. ان منکم لمن لیبطئن فان اصابتکم مصیبت قال قد انعم الله علی اذ لم اکن معهم شهیدا. هو هر څوک چې له تاسې نه داسې وي چې له جګړې نه ځان ګوښه کوي که پر تاسې کوم مصیبت راشي نو وایي الله پر ما باندې لویه مهرباني وکړه چې زه له دې خلکو سره لاړ نه شوم. وإن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. او که د الله له لوري پر تاسې لورینه وي نو وایي او په دا شانې وایي چې د چا خبره ستاسې او د هغه تر منځه د دوستۍ خو له سره کومه اړیکه نه وه چې کاشکې زه هم له هغو سره وای نو پوره کار به مې برابر شوی. فلیقاتل فی سبیل الله الذین یشرون الحیاة الدنیا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. دا سه خلکو ته دې ښکاره وي چې د الله په لاره کې جنګېدل هغو خلکو ته پکار دي چې د آخرت په بدل کې د دنیا ژوند خرڅوي. نو چې د الله په لاره کې وجنګېږي او ووژل شي یا برلاس شي هغه ته به موږ ارومرو ستر ثواب ور په برخه کړو. ما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك
نصيرا. اخر څه دلیل دی چې تاسو د الله په لار کې د هغو بې وسې نارینهو ښځو او ماشومانو په خاطر نه جنګېږئ چې کمزوري کړای شوي دي، تر فشار لاندې نیول شوي دي او فریادونه کوي چې خدایه موږ له دې وطنه چې اوسیدونکي ظالمان دي وباسي او له خپل لوري نه زموږ کوم سرپرست او مرستندوی پیدا کړي. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. کوم خلکو چې د ایمان لاره غوره کړې ده هغوی د الله په لاره کې جنګیږي او کوم کسانو چې د کفر لاره غوره کړې ده هغوی د طاغوت یعنی شیطان په لاره کې جنګیږي. نو د شیطان له ملګرو سره وجنګیږي او باور ولرئ چې د شیطان د سیسې په حقیقت کې ډېرې کمزوري دي. قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. تا هغو خلکو ته کتلي دي چې هغو ته ویل شوي وو چې خپل لاسونه له جنګ نه منع کړئ، لمونځ قایم کړئ او زکات ورکړئ. اوس چې هغو ته د جنګېدو امر وشو نو له هغو څخه یوه ډله له خلکو څخه داسې ویریږي لکه څنګه چې د خدایه ویره په کار ده یا له دې نه هم څه زیاته. وایي خدایه، تا پر موږ باندې ولې د جنګېدو امر ولیکه؟ ولې دې موږ ته لږ څه نور مهلت رانه کړ؟ دوی ته ووایه د دنیا د ژوند پانګه لږ ده او آخرت د پرهیزګار انسان لپاره ډیر غوره دی او پر تاسې به د یوې ذرې په اندازه هم ظلم ونه کړای شي. اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیده وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. فاتش مارك نو چیرته چې یاست هغه په هر صورت درته راتلونکی دی. که تاسې په هر څومره محکمو کلاګانو کې هم اوسئ که دوی ته څه ګټه رسیږي نو وایي دا د الله له لورې ده او که څه زیان ور واوړي نو وایي دا ستا له لاسه دي. ورته ووایه هر څه د الله له لورې دي. آخر په دې خلکو څه شوي دي چې په هیڅ خبره نه پوهیږي. أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. اي انسان تأتى هرك غند رسيكي داد الله ببير زوين رسيكي او په کوم غم چې اخته کیږي هغه ستا د خپلو کړو وړو له امله دی. ای محمد صلی الله علیه وسلم، موږ ته د خلکو لپاره د پیغمبر په حیث لیږلی او په دې باندې د خدای شاهدي کافی ده. الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. چا چې د پیغمبر اطاعت وکړ هغه په اصل کې د خدای اطاعت وکړ او چا چې مخ واړاو نو په هر صورت موږ په دې خلکو باندې څه د څارونکي او ساتونکي په توګه نه یې لیږلی. یقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بیت طائفة منهم غیر الذی تقول والله یکتب
يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. اوغوی په خلو وایی چه مون فرمان بردای خو کله چه ستال چنگ نلری کیگی نو ده هغوی و دل ده شپیل مخی سر را طولیگی ستا ده خبرو په خلاف مشوری کری الله ده هغوی ده طول پته مشوری لیکی تو ده هغو پروا مکوا او پر الله توکلو کرا همغا ده توکل لپار کافی ده. فلا یتدبرون القرآن ولو کان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. آیا دا خلق قرآن تا نجیر کیگی که داد الله نپرات دا کم بل شال لوری وای نو پا دکی با دیر سه گرد ورد بیان مندل کیده. اذا جاءهم امر من الامن او الخوف اذاعوا به ولو ردوه الى الرسول و الى اولی الامر منهم لعلمه الذین يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. دوی چې کله کوم د ډاډ یا ویرې خبره واوري هغه خپروي په داسې حال کې چې که دوی هغه پیغمبر او د خپلې ډلې مسؤولو کسانو ته ورسوي نو پر هغه به داسې ډول خلک وپوهیږي چې د دوی په منځ کې د دې خبرې صلاحیت لري چې له هغې څخه سمه نتیجه واخیستلی شي. که پر تاسې د الله مهربانی او رحمت نه وای نو ستاسې نیمګړتیاوې داسې وي چې له څو تنو پرته به نور ټول په شیطان پسې خوځېدلي وي. قاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. أي پیغمبر تو ده الله په لار کې وجنګیږه ته له خپله ځانه پرته د بل هیچ چا لپاره مسؤول نه یې البته مؤمنان د جنګېدو لپاره وهڅوه لرې نه ده چې الله د کافرانو زور مات کړي د الله زور تر ټولو ډیر زیات او د هغه سزا تر ټولو ډیره سخته ده. يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا. څوک چې د نیکۍ سپارښت وکړي هغه به له همغې څخه برخه ومومي او څوک چې د بدۍ سپارښت وکړي هغه به له همغې نه برخه ومومي او الله په هر شي نظر لرونکی دی. اذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها او ردوها ان الله كان على كل شيء حسيبا. او څوک چې په درناوي سره تاسې ته سلام واچوي نو هغه ته له هغې نه په ښه توګه ځواب ورکړئ یا لږ تر لږه په همغه شان الله د هر شي حساب اخیستونکی. الله لا اله الا هو ليجمعنكم الى يوم القيامه لا ريب فيه ومن اصدق من الله حديثا. الله هغه دی چې له هغه پرته هیڅ کوم بل خدای نشته هغه به تاسې ټول د قیامت په هغه ورځ را ټول کړي چې د هغې په راتګ کې هیڅ کوم شک شبهه نشته او د الله له خبرې ډیره زیاته رښتینې خبره د بل چا کیدی شي. ما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. نو دا پر تاسی څه شوي دي چې د منافقانو په باب ستاسې په منځ کې دوه مفکورې میندل کیږي په داسې حال کې کومې بدۍ چې هغو ګټلی دي د هغو له امله الله هغوی بیرته په شا ګرځولی دي. آیا تاسې غواړئ چاته چې الله هدایت نه وي کړی هغه ته تاسې هدایت وکړئ حال دا چې څوک چې د الله له لارې واوړي د هغه لپاره ته کومه لاره نشي پیدا کولی.
لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا وغوی خدا غواړي لکه چې څنګه په خپله کافران دي همغسې تاسې هم کافران شي تر څو چې تاسې او هغوی ټول سره برابر شي له دې امله له هغو نه هیڅوک خپل دوستان منیسئ تر څو چې هغوی د خدای په لار کې هجرت ونه کړي او که هغوی له هجرت نه منه راوړي نو چېرته یې چې ومومئ وینیسئ یا وی وژنئ او له هغوی نه هیڅ یو خپل دوست او مرستندوی مه ګرځوئ إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا البته هغه منافقان له دې حکم څخه مستثنا دي چې له یو داسې قوم سره یو ځای شي چې له هغه سره ستاسې تړون وي دغه راز هغه منافقان هم مستثنا دي چې تاسې ته راځي او له جګړې نه زړه تورن دي نه له تاسې سره جنګېدل غواړي او نه له خپل قوم سره که الله غوښتلی نو هغوی به یې پر تاسې مسلط کړي وای او هغوی به هم در سره جنګېدلی وای له دې کبله که هغوی له تاسې نه څنګ وکړي او له جنګېدو نه لاس په سر شي او تاسې ته د روغې جوړې لاس اوږد کړي نو الله ستاسې لپاره هغو ته د لاس اوږدولو کومه لاره نه ده پرېښي تجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وَأُولَٰئِكُمْ جَعَلْنَا لَكُمْ عَلَيْهِمْ سُلْطَانًا مُبِينًا تاسی با یو بل ډول داسې منافقان وګوري چې غواړي له تاسې سره هم په امن ووسیږي او له خپل قوم سره هم خو چې هر کله د فتنې فرصت په لاس ورشي بې موجبه به پکې ځان وغورځوي دغه راز خلک ستاسې له مقابلې نه په څنګ نه شي او تاسې ته د روغې جوړې پیشنهاد ونه کړي او لاس وانخلي نو چې هر چیرته مو وموندل وینیسئ یا وی وژنئ پر هغو باندې د لاس پورته کولو لپاره موږ تاسې ته ښکاره سند درکړی دی وما كان لمؤمن ان يقتل مؤمنا الا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما دا د یو مؤمن کار نه دی چې بل مؤمن ووژني مګر دا چې خطایی ورڅخه وشي او څوک چې کوم مؤمن په خطایی سره ووژني نو د هغه کفاره دا ده چې یو مؤمن له غلامۍ نه آزاد کړي
او د وژل شوي وارثانو ته د وینو بیه ورکړي، مګر دا چې هغوی خونه یې وبخي. خو که هغه وژل شوی مسلمان له کوم داسې قوم څخه و چې له هغه سره ستاسې دښمني وي، نو د هغه کفاره د یو مؤمن غلام آزادول دي. او که هغه د کوم یو داسې نامسلمان قوم وګړی و چې له هغه سره ستاسې تړون و، نو د هغه وارثانو ته به د وینو بیه ورکول او د یو مؤمن غلام آزادول وي. لکه څوک غلام ونه مومي، پرله پسې دې دوه میاشتې روژه ونیسي. دا په دې ګناه باندې الله ته د توبې ایستلو طریقه ده، او الله د علم او پوهې خاوند دی. يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. پاتې شو هغه څوک چې کوم مؤمن له پوهې او ادراک سره سره ووژني، نو د هغه سزا دوزخ دی چې په هغه کې به د تل لپاره استوګن وي. پر هغه باندې د الله غذاب او لعنت دی، او الله د هغه لپاره سخت عذاب تیار کړی دی. أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. اي مؤمنان، کله چې د الله په لار کې د جهاد لپاره ووزئ، نو د دوست او دښمن په منځ کې توپیر وکړئ. او څوک چې تاسې ته سلام واچوي، هغه ته سمدلاسه مه وایاست چې ته مؤمن نه یې. که تاسې د دنیا ګټه غواړئ، نو له الله سره ستاسې لپاره د ولجې ډېرې زیاتې شتمنۍ شته. آخر په همدې حالت کې خو تاسې په خپله هم له دې نه مخکې اخته شوي وئ. بیا الله پر تاسې مهربانه شو، له دې امله له غور نه کار واخلئ. تاسې چې څه کوئ الله پرې خبر دی. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين اجرا عظيما. مسلمانانو څخه هغه کسان چې بیا عذره په خپل کورونو کې ناست دي، او هغه کسان چې د الله په لار کې په سر او مال جهاد کوي، د دواړو حیثیت یو شان نه دی. الله د ناستو په پرتله د هغو کسانو درجه چې په سر او مال جهاد کوي ډیره لوړه ګرځولې ده. که څه هم له هر یو سره الله د ښېګڼې وعده کړې ده، خو د هغه په وړاندې د مجاهدینو د خدمتونو بدله له ناستو کسانو څخه ډیره زیاته ده. درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. ده هغو لپاره د الله لخوا سترې درجې دي، او بخنه او رحمت دی، او الله لوی بخونکی او رحم کوونکی دی. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. کوم خلکو چې پر خپلو نفسونو ظلم کاو، پرښتو له هغو څخه د هغو د ساه اخیستلو په وخت کې پوښتنه وکړه چې تاسې په څه حال کې اخته وئ.
هغوی ځواب ورکړ چې موږ په ځمکه کې کمزوري او مجبورو. پرښتو وویل، آیا د خدای ځمکه پراخه نه وه چې تاسې په هغې کې هجرت کړی وای؟ دا هغه خلک دي چې استوګنځای یې دوزخ دی او هغه ډیر بد استوګنځای دی. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. هو کوم نارینه ښځې او ماشومان چې په رښتیا بې وسې دي او د وتلو کومه لاره او وسیله نه مومي. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. كدا شي چې الله غوته بخنو وکړي، الله لوی بخونکی او تیریدونکی دی. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة، ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. څوک چې د الله په لاره کې هجرت وکړي، هغوی به په ځمکه کې د پناه اخیستلو ډیر ځایونه او د ژوند تیرولو لپاره ډیره پراخي ومومي. او څوک چې له خپله کوره د الله او پیغمبر خواته د هجرت کولو لپاره ووزي، بیا په لاره کې ورته مرګ راشي، د هغه ثواب د الله په نزد ثابت شو. الله ډیر بخونکی او رحیم دی. الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وكلا تاسي في سفر وطلي نتباك نشتا كبل منزكي لنوالي وكلي په تیره بیا کله چې تاسې سره دا ویره وي چې کافران به مو وزوروي، ځکه چې هغوی په ښکاره څرګنده ستاسې دښمنۍ ته ملا تړلې ده. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة، ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم. إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. أي پیغمبر، کله چې ته د مسلمانانو په منځ کې او د جنگ په حالت کې له هغو سره په لمانځه ولاړې، نو په کار ده چې له هغو سره یوه ډله له تا سره ودرېږي او وسله دې اخیستې وي. بیا چې کله هغوی سجده وکړه، نو په وروسته دې لاړ شي او هغه بله ډله چې تر اوسه یې لمونځ نه دی کړی رادي شي له تا سره دې لمونځ وکړي، او هغه دې هم تیار سي او په وسله سنبال اوسي، ځکه چې کافران دې ته څارو دي چې که تاسې له خپلو وسلو او خپلو تجهیزاتو نه لکشان غافل شي، نو هغوی به پر تاسې یو وار توی شي. البته که تاسې د باران له امله تکلیف احساس کړئ یا ناروغان اوسئ، نو په وسله ایښودلو کې څه باک نشته، او بیا هم څارو اوسئ. باور ولرئ چې الله د کافرانو لپاره رسوا کوونکی عذاب تیار کړی. قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم، فإذا اطمأنتم فأقيموا الصلاة،
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. بیا کله چې لمانځه څخه وزګار شي نو د ولاړې او ناستې او ملاستې په هر حالت کې الله یادوي، او کله چې ډاډه شي نو پوره لمونځ ادا کړي. لمونځ په حقیقت کې یو داسې فرض دی چې د وخت له پابندۍ سره پر مؤمنانو لازم کړای شوی دی. إنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. د دې ډلې په تعقیبولو کې سستي مه کوئ، که تاسې کړاو ګالئ نو ستاسې په شان هغوی هم کړاو ګالي، او تاسې له الله نه د هغه څه هیله مند یاست چې هغوی یې هیله مند نه دي. الله پر هر څه پوهیږي، او هغه د حکمت او پوهې خاوند دی. انا انزلنا الیک الکتاب بالحق لتحکم بین الناس بما اراک الله ولا تكن للخائنین خصیما. ای پیغمبره، مونږ دا کتاب په حق ستا لوري ته درلیږلی دی تر څو چې هغه سمه لاره چې الله درته ښودلې ده له هغې سره سمه د خلکو په منځ کې فیصله وکړي. ته د خائنانو لخوا جګړه کوونکی مه کیږه. واستغفر الله ان الله كان غفورا رحيما. له الله نه بخښنه وغواړه، غستر بخونکه او رحیم دی. لا تجادل عن الذين يختانون انفسهم ان الله لا يحب من كان خوانا اثيما. کوم کسان چې خپل ځان سره خیانت کوي ته د هغو ملاتړ مه کوه. د الله هغه څوک نه خوښیږي چې خائن او د ګناه په لار روان وي. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. داخل كول أي شيء لإنسانانو تخي خبل كري وري وپرت كري خلا خداي تخي نشي پتاولاي. هغه خو په هغه وخت کې هم له هغو سره وي چې کله دوی د شپې له مخې په پټه د هغه د رضا پر خلاف مشورې کوي. د دوی پر ټولو کړو وړو د الله علم چارپیر دی. أأنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. هو تاسو خو په دنیوي ژوند کې د دې مجرمانو جنگ په خپل سر واخیست، خو د قیامت په ورځ به د دوی له لوري څوک جګړه وکړي؟ ښه نو هلته به څوک د دوی وکالت وکړي؟ من يعمل سوءا او يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. که څوک بد عمل وکړي یا پر خپل ځان ظلم وکړي او له هغه وروسته له الله څخه بخښنه وغواړي نو الله به بخونکی او رحیم عمومي. يكتب إثما فإنما يكتبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. وڅوک چې بدی وګټي نو د هغه دا ګټه به د همغه لپاره وبالوي. الله پر ټولو خبرو خبر دی، او هغه د پوهې او حکمت خاوند دی. يكتب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. او چا چې کومه خطا یا ګناه وکړه او د هغې تورې پر کوم بې ګناه ولګاوه
غنو د لوی بهتان او څرګندی گناه پیټی وتاړ. لولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. اے پیغمبر، کدا الله فضل پرتون نه وای او د هغه د رحمت نه برخوردار نه وای، نو د هغوی یوې ډلې خو په غلط پوهنه یعنی ګمراهۍ کې ستا د غورځولو فیصله کړې وه، په داسې حال کې چې په حقیقت کې هغو له خپله ځانه پرته هیڅوک په غلط پوهنه یعنی ګمراهۍ کې نه غورځو او تا ته یې هیڅ زیان نه شو اړولی. الله پر تا کتاب او حکمت نازل کړی دی او تا ته هغه څه ښودلي دي چې تا ته معلوم نه و، او پر تا باندې د هغه مهرباني ډېره زیاته. خیر فی کثیر من نجواهم الا من امر بصدقه او معروف او اصلاح بین الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه اجرا عظيما. د خلکو په پټو خبرو اترو کې زیاتره څه ښېګڼه نه وي، هو که څوک په پټه توګه د صدقې او خیرات لارښوونه وکړي یا د کوم ښه کار لپاره یا د خلکو په چارو کې د اصلاح کولو لپاره چا ته څه ووایي، نو البته دا ښه خبره ده، او څوک چې د الله د خوشحالولو په خاطر داسې وکړي هغه ته به موږ لوی ثواب ور په برخه کړو. بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. وچا چې د پیغمبر دښمنۍ ته ملا تړلې وي او د مؤمنانو له طریقې نه پرته په کومه بله لاره لاړ شي، په داسې حال کې چې سمه لار ورته څرګنده شوې وي، نو هغه به موږ په همغه لوري وخوځوو چې هغه لوري ته هغه په خپله ورګرځېدلی، او هغه به دوزخ ته ننه باسو چې خورا بد استوګنځای دی. الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. ده الله قرآن يوازي ده شرك بخن النشط لهذا پرت نور طول تي بخل كي دايشي شاته چه هغا بخن كول وغواري. چا چې له الله سره څوک شریک وګاڼه هغه په ګمراهۍ کې له حق نه ډېر لرې لاړ. هغوی له خدایه پرته د ښځینه بوتانو بندګي کوي، هغوی هغه باغي شیطان معبود ګرځوي چې الله هغه لعنتي کړی دی. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. غوی ده هغه شیطان اطاعت کوي چې هغه الله ته ویلي وو چې زه به ستا له بندګانو نه یوه ټاکلې برخه واخلم. ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم إنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. زبه غي منحرف كرم زبه غي بهيلو كي واچو زبه هغو ته امر وکړم او هغوی به زما په امر د څارویو غوږونه چیرې کړي،
او زبا حقوط امرو کرم او حقوی با زما پا امر پا خدایی ساخت که رد و بدل راوی چاچه دا شیطان دا الله پا زای خپل ولی او سرپرستونی او اغا پا کارا زیان کی وغرسی عیدهم و یومنیهم و ما یعیدهم الشیطان الا غرورا اغا لده خلکو سر وعدی کوی او حقوی پا هیلو که اچوی و ده شیطان طول و عدیل و غلول و پرتن نور سن ندی فَلَائِكَ مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمُ وَلَا يَجِدُونَ عَنْهَا مَحِيصًا ده ده خلقو استوگن زید و زخ ده چه لحقن با دوی ده جغورن هیت سلار و نمو وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَنُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا فاتشوال هغا خلق چه ایمان راوڑی او خکارونو اوخری نمون با حقوی داس باغونو تا او حقوی با پکی ده تل پار استوگنوی داد الله رشتین وعده ده اول الله نه به زیاد څوک په خپله خبره کې ریښتینی وي لیس بأمانیکم ولا أمانی أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا د چارو عاقبت نه ستاسې په هیلو پورې تړلی دی نه د اهل کتابو په هیلو پورې هر څوک چې بد وکړي د هغه سزا به ومومي او د الله په مقابله کې به د ځان لپاره هیڅ کوم ملاتړ او مرستندوی ونشي موندلی ومن یعمل من الصالحات من ذکر او انثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا او څوک چې ښه عملونه وکړي که هغه نارینه وي او که ښځه په دې شرط چې هغه مؤمن وي نو همداسې خلک به جنت ته ننوځي او د یوې ذرې په اندازه به د هغو په حق کې ظلم ونه شي ومن احسن دینا ممن اسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا او څوک د ښه دیندار له هغه چانه چې الله ته ځان وسپار او په نیکو کارې لاس پورې کړ په یوه لاره لوري روان شو د ابراهیم د مسلک پیروي وکړه د هغه ابراهیم مسلک چې الله هغه په دوستۍ نیولی و ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا فأسمان وز مكة كي چه هر چه دي ده الله دي أو ده الله علم له هر چنا چاپير ده يستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما خلق لتان ده خدو پو باب فتوى غواري هو الله تاسته ده غو پو باب فتوى در كوي او د دې ترڅنګ هغه حکمونه هم درزده کوي چې له پخوا راهیسې تاسې ته په دې کتاب کې اورول کیږي یعنې د هغو یتیمو نجونو په باب حکمونه چې تاسې د هغو حقوق نه ورکوي او غواړئ چې نکاح ورسره وکړي او د بېوزلو بېوسې ماشومانو په باب حکمونه الله تاسې ته لارښوونه کوي چې د یتیمانو په حق کې په عدالت ولاړ اوسئ
او تاسی چی کم خیگن وکری اغا با دا اللہ لعلم نا پتا پاتی نش این امرأت خافت من بعلها نشوزا او اعراضا فلا جناح علیهما ان يصلحا بینهما صلحا والصلح خیر واحضرت الانفس الشح وَإِن تُحْسِنُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا کله چې کومه ښځه د خپل میړه له ناوړه چلن یا مخړونی څخه په ویره کې وي نو هیڅ باک نشته که میړه او میرمن د څه حقوقو په کمولو زیاتولو باندې په خپلو منځو کې روغه جوړه وکړي. روغه جوړه په هر حال ډیره ښه ده. نفس د زړه تنګۍ خواته ډیر ژر میلان کوي، خو که تاسي د احسان له لارې پیش آمد وکړئ او له خدای وویریږئ نو باور ولرئ چې الله به ستاسي له دې ډول کړو وړو نه بې خبره نه وي. ولن تستطيعوا ان تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. د ښځو په منځ کې په ټوله معنا عدالت ستاسې په وس کې نشته. که تاسې وغواړئ هم نه شئ کولای. له دې امله د الهي قانون د هدف ترسره کولو لپاره دا کافي ده چې د یوې ښځې لوري ته دومره میلان مه کوئ چې هاخوا هغه بله زوړنده یعنې بې سرنوشته پرېږدئ. که تاسې خپل کړه وړه سم کړئ او له الله نه په ویره کې اوسئ نو الله تیریدونکی او رحم لرونکی دی. وَإِنْ يَتَفَرَّقَا يُغْنِ اللَّهُ كُلًّا مِنْ سَعَتِهِ وَكَانَ اللَّهُ وَاسِعًا حَكِيمًا. وَكَمِيرَا اَرْتِنَا يَوْلَ بَلَا بِلَ هَمْ شِي نو الله با پخبل پراخ قدرت سرا هر یو بلتا لمحتاجین بینیا ذکری ده الله لمن دیر ارت دا او حقا پو او لیدون کرد. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ وَإِنْ تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ غَنِيًّا حَمِيدًا. په آسمانونو او ځمکه کې چې هر څه دي ټول د همدې الله دي. له تاسې نه مخکې چې موږ چاته کتاب ورکړی وو هغو ته مو هم همدا لارښودنه کړې وه او تاسې ته هم اوس همدا لارښودنه کوو چې د خدای له ویرې سره کار وکړئ. خو که تاسې یې نه منئ نو مې منئ. د آسمانونو او ځمکې د ټولو شیانو څښتن یوازې الله دی او هغه بې نیازه دی. د هرې ثنا ستاینې مستحق دی. السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. هو ده هو طول شيانو چه پا آسمانون او زمکه کی دی وازه هم دا الله مالک ده او ده کارسازی لپار صرف هم اغا کافی ده. يذهبكم أيها الناس ويأتي بآخرين وَكَانَ اللَّهُ عَلَى ذَلِكَ قَدِيرًا. که هغه وغواړي نو تاسې به ایسته کړي او ستاسې پر ځای به نور خلک راولي او هغه په دې پوره برلاسی دی. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا. څوک چې صرف د دنیا د ثواب غوښتونکی وي هغه ته دې دا څرګنده وي چې له الله سره د دنیا ثواب هم شته او د آخرت ثواب هم او الله اوریدونکی او د هر څه لیدونکی دی. یا ایها الذین آمنوا کونوا
قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. أي مؤمنان ده عدالة لمبرداران أو دخطاء لبار شاهدان وسي که څه هم چې ستاسو د عدالت کولو او شاهدۍ زیان په خپله تاسو یا ستاسو مور او پلار یا ستاسو خپلو خپلوانو ته راجی کیږي هم د معاملې لوری شتمن وي او که بې وزله یې الله له تاسو نه زیات د هغه خیر غوښتونکی دی. په دې اساس د خپلو نفسي غوښتنو د پیروي له امله عدالت مه پرېږدئ، او که تاسو ګډې وډې وایاست یا له رښتیا ویلو نه ډډه وکړئ نو وپوهیږئ چې تاسې چې څه کوئ الله پرې خبر دی. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. اي مؤمنان فالله او رسول او په هغه کتاب ایمان راوړی چې الله پر خپل پیغمبر باندې نازل کړی دی، او په هر هغه کتاب چې له دین مخکې هغه نازل کړی دی، چا چې له الله د هغه له پرښتو د هغه له کتابونو د هغه له رسولانو او د آخرت له ورځې نه انکار وکړ هغه په ګمراهۍ کې سرګردان ډیر لرې لاړ. الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. فاتي شول هغا كسان چه ايماني راور بيا كافر شول بيا پخبل كفر كي زياد پر مختاقو کرد نو الله به هیڅ کله هغو ته بخنه و نکړي او نه به هیڅ کله هغو ته سم لار وښي. بشر المنافقین بأن لهم عذابا أليما. او کوم منافقان چې مؤمنان پرېږدي له کافرانو سره ملګرتیا کوي هغو ته دا زیری واوروه چې د هغو لپاره دردناکه سزا تیاره ده. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. أي داخلك دي عزت لاسترا ورلو لپارا حقوط ورزي فداس حال كي چه هر راز عزت يوازد الله لپارا ده. قد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. الله په دې کتاب کې تاسو ته پخوا امر کړی دی چې که په هر ځای کې واورئ چې د الله د آیاتونو څخه انکار کیږي او مسخري ورپورې کیږي هلته مه کینئ تر هغې چې خلک په کومه بله خبره کې مصروف شي. اوس که تاسو داسې کوئ نو تاسو هم د هغو په څیر یاست. باور ولرئ چې الله منافقان او کافران په دوزخ کې یو ځای راغونډوي. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة
ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. دا کافران ستا په باب انتظار باسي، که ده الله للوری برای ستا په برخشی نرابشی و بوایی آیا مونگ لتاسر نو، که ده کافرانو پلدر نشی نو حقوط بوایی چه آیا مونگ دانشو کولای چه ستاسی پر خلاف و جنگیگو او سره لدیه هم مونگ تاسی لمسلمانانو چه خووسات لی. خنو الله بستاسی او ده حقو معامله ده آخرت پا ورز فیصله کری، او په دې فیصله کې الله د کافرانو لپاره پر مسلمانانو باندې د برلاسي کېدو هیڅ کومه لاره نه ده جوړه کړې. ان المنافقین یخادعون الله وهو خادعهم واذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله الا قليلا. دا منافقان له الله سره د غولونې کار کوي په داسې حال کې چې په حقیقت کې الله هغوی په غولېدنه کې غورځولی دي. کله چې دوی لمانځه ته پاڅېږي نو صرف خلکو ته د ښودنې لپاره په بې میلۍ سره پاڅېږي. مذبذبین بین ذلک لا اله هؤلاء ولا اله هؤلاء له سبيلا. او خدای ډیر لږ یادوي د کفر او اسلام په منځ کې حیران او زړه نازړه دي، نه پوره دې خواته دي نه پوره ها خواته. څوک چې خدای ګمراه کړی وي هغه ته ته کومه لاره نه شي موندلی. یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا الكافرین اولیاء من أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. اي مؤمنان ده مؤمنان پزای لکافران سره ملګرتیا مکوی، ایا تاسو غواړی چې الله ته د ځان په خلاف څرګند سند ورکړی؟ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا. باور ولرئ چې منافقان به د دوزخ تر ټولو لاندینۍ طبقې ته لاړ شي او ته به هیڅوک د هغوی مرستندوی ونه مومې. الا الذین تابوا واصلحوا واعتصموا بالله واخلصوا دینهم لله فاولئک مع المؤمنین وسوف یؤتی الله المؤمنین اجرا عظیما. البته له هغو څخه چې کوم کسان توبه وباسي او خپل کړه وړه سم کړي او د الله لمن ونیسي او خپل دین د الله لپاره خالص وګرځوي، داسې خلک له مؤمنانو سره دي او الله به مؤمنانو ته ارومرو لوی ثواب ور په برخه کړي. وَكَانَ اللَّهُ شَاكِرًا عَلِيمًا. که تاسې شکر کوونکي بندگان اوسئ او د ایمان لاره غوره کړئ نو د خدای په دې کې څه دي چې ارومرو دې سزا درکړي. الله ډیر قدردان او د ټولو په حال خبر دی. يحب الله الجهر بالسوء من القول الا من ظلم وكان الله سميعا عليما. الله دا نخوخوی چې انسان په بده وینا خلو پرانیزی، مگر دا چې په یو چا ظلم شوی وی او الله دا هر څه اوریدونکی او په هر څه پوهیدونکی دی. ان تبدو خيرا او تخفوه او تعفو عن سوء فان الله كان عفوا قديرا. که څه هم د مظلومیت په صورت کې تاسې د بدې وینا حق لرئ، خو که تاسې په ښکاره او په پټه ښېګڼه کوئ یا لږ تر لږه له بدۍ نه سترګې پټې کړئ، نو د الله هم همدا صفت دی چې هغه ستر بخونکی دی په داسې حال کې چې په سزا ورکولو پوره قادر دی.
رسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. کوم خلک چې په الله او د هغه په پیغمبرانو کافر کیږي او غواړي چې د خدای او د هغه د پیغمبرانو په منځ کې توپیر وکړي او ووایي چې موږ به ځینې ومنو او ځینې به ونه منو او د کفر او ایمان په منځ کې د یوې لارې د ویستلو اراده لري، هغوی ټول پاخه کافران دي. اولئک هم الکافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. وداس كافران لپارا مونږ هغه عذاب تیار کړی چې د هغو رسوا کوونکی او سپکوونکی به وي. الذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. د دې پر خلاف کوم کسان چې الله او د هغه ټول پیغمبران ومني او د هغو ترمنځ توپیر ونه کړي، هغو ته به موږ ارومرو د هغو ثواب ورکړو او الله ډیر لوی تیریدونکی او رحم کوونکی دی. أسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. دا اهل کتاب که نن تا څخه غوښتنه کوي چې له آسمان څخه کومه لیکنه پر هغو نازله کړه، نو له دې نه ډېرې غټې مجرمانه غوښتنې دوی مخکې له موسی څخه کړي. هغه ته دوی ویلي وو چې موږ ته په څرګند ډول خدای راوښیه او د همدې سرکشۍ له امله په ناڅاپي توګه پرې تندر رالویدلی و. بیا دوی خوسکی خپل معبود ونیو په داسې حال کې چې دوی ښکاره څرګندې نښې نښانې لیدلی وي. د هغې لپاسه هم موږ له دې ورتیر شو، موږ موسی ته ښکاره فرمان یعنی غلبه ورکړه. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. او په دې خلکو مو د تور غر راپورته کړله، دوی نه مو د هغه فرمان د اطاعت وعده واخیستله. موږ دوی ته امر وکړ چې په دروازه کې سجده کوونکي ننوځئ. موږ دوی ته وویل چې د شنبې په ورځ د کبانو په ښکار سره تیری مه کوئ، او په هغه باندې موږ له دوی نه کلکه وعده واخیستله. بما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. په پای کې د دوی د وعدې ماتولو له امله او له دې کبله چې دوی د الله آیاتونه دروغ وګڼل او یو شمیر پیغمبران یې په ناحقه ووژل او تر دې پورې وویل چې زموږ زړونه پوښل شوي دي، په داسې حال کې چې په حقیقت کې د دوی د باطل پرستیو په سبب الله د دوی په زړونو مهر لګولی دی او له همدې امله دوی ډیر لږ ایمان راوړي. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. بیای په خپل کفر کې دومره پرمختګ وکړ چې پر مریم یې غټ بهتان ولګاو. وقولهم إِنَّا
المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا او په خپله یې وویل چې موږ د الله پیغمبر مسیح عیسی بن مریم وژلی دی، حال دا چې د واقعیت له مخې هغو نه هغه وژلی او نه یې په دار زړولی دی، بلکې موضوع د هغو لپاره مشتبه وګرځول شوه، او کوم خلکو چې د هغه په باب اختلاف کړی دی هغوی هم په اصل کې په شک کې لویدلی دي. له هغو سره په دې باره کې هیڅ علم نشته دی، صرف د ګمان پیروي ده. هغوی په یقیني توګه مسیح نه دی وژلی. رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما بلکه الله هغه خپل لوري ته اوچت کړ. الله ډیر زیات زورور او د حکمت څښتن دی. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا فول أهل كتابون بي هيت سوك داس نوي چه ده غلم مرگنا مخي پر هغه ايمان را نولي او ده قيامت پر ورز با هغه پر هغو شهيدي وحي فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا لند دا چې د دې یهودي ګرځېدونکو د همدې ظالمانه چارچلند پر اساس او په دې اساس چې دوی د خدای له لارې څخه ډېر زیات منع کول کوي او سود اخلي چې له هغه نه دوی منع کړی شوي وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما او په ناروا توګه د خلکو مالونه خوري، موږ پر دوی زیاتره هغه پاک شیان حرام کړل چې مخکې ورته حلال، او کوم خلک چې له دوی څخه کافران دي د هغو لپاره موږ دردناک عذاب تیار کړی دی. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما خو په هغو کې چې څوک د پاخه علم خاوندان دي او ایمان لرونکي دي، هغوی ټول پر هغه هدایت ایمان راوړي چې ستا لوري ته نازل کړی شوی دی، او په هغه چې له تا څخه مخکې نازل کړی شوی و. دغه ډول ایمان راوړونکو او د لمانځه او زکات ادا کوونکو او پر الله او د آخرت په ورځ ریښتینی عقیده لرونکو خلکو ته به موږ ارومرو ستر ثواب ور په برخه کړو. انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مون تا تا پا هم غشان وحی لے گلی دا لکه چه نوح علیہ السلام او لہدو وروس تا پیغمبرانو تا ملے گلی وا مونگ ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام
اسحاق علیه السلام، یعقوب علیه السلام، د یعقوب علیه السلام زوجات عیسی علیه السلام، ایوب علیه السلام، یونس علیه السلام، هارون علیه السلام او سلیمان علیه السلام ته وحی ولیږله. موږ داود ته زبور ورکړ. رسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. من پر هغو پیغمبرانو هم وحی نازل کړی چې د هغو یادونه مو له دې نه مخکې تا ته کړې ده، او پر هغو پیغمبرانو هم چې د هغو یادونه مو تا ته نه ده کړې. موږ له موسی علیه السلام سره داسې خبرې کړې دي لکه څنګه چې خبرې کېږي. رسلاً مبشرین ومنذرین لئلا یکون للناس علی الله حجة بعد الرسل وكان الله عزیزا حکیما. دا ټول پیغمبران زیری ورکوونکي او ویرونکي لیږل شوي وو تر څو چې د هغو له پیغمبر کولو نه وروسته له خلکو سره د الله په مقابله کې څه سند پاتې نه شي. او الله په هر حال غالبېدونکی او حکیم او د پوهې څښتن دی. لكن الله يشهد بما انزل اليك انزله بعلمه والملائكه يشهدون وكفى بالله شهيدا. خلک یې نه مني نو نه دې مني، خو الله شاهدي وهي چې څه چې هغه پر تا نازل کړي دي په خپل علم سره یې نازل کړي دي، او پر دې په رښتیا هم شاهدانې دي، که څه هم چې د الله شاهد کېدل بیخي کفایت کوي. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. کوم خلک چې د دې له منلو څخه هم په خپله منکریږي او هم نور د خدای له لارې نه منع کوي، هغوی په یقیني توګه له حق نه ډېر لرې په ګمراهۍ کې لوېدلي. ان الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا. په همدې ډول کوم کسانو چې د کفر او سرغړونې لاره غوره کړه او ظلم او تیری ته یې ملا وتړله، الله به هیڅکله هغوی ته بښنه ونه کړي. الا طریق جهنم خالدین فیها ابدا وکان ذلك علی الله یسیرا. او هغوی ته به د دوزخ له لارې پرته بله لاره ونه ښیي چې هلته به هغوی تل اوسیدونکي وي. ده الله لپاره دا څه ګرانه خبره نه ده. ایوه الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. اے خلکو، دا پیغمبر تاسو ته ستاسو د رب لوري له حق سره درغلی دی، ایمان راوړئ، همدا ستاسو لپاره ډیره ښه ده. او که وی نه منئ، وپوهیږئ چې په آسمانونو او ځمکه کې چې هر څه دي ټول د الله دي، او الله هم د علم خاوند دی او هم د حکمت. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم انما الله اله واحد سبحانه ان يكون له ولد له ما في السماوات وما في الارض وكفى بالله وكيلا. اهل كتابه، فخبر دينك افراد مكوي
او الله تعالی حق پرتا بل هیڅ خبره مومن شوبوي. مسیح عیسی بن مریم لدی پرتا چې د الله یو پیغمبر او یو فرمانو نور څه نو چې الله مریم ته ولیږه او د الله له لورې یو روح چې د مریم په رحم کې د ماشوم بڼه غوره کړه. نو تاسې په الله او د هغه په پیغمبرانو ایمان راوړئ او مه وایئ چې خدای درې دي. منه شئ، دا هم دا ستاسې لپاره ډیره ښه ده. الله خو صرف همدا یو الله دی، هغه له دې نه لوړ دی چې کوم څوک د هغه زوی اوسي. د آسمانونو او ځمکې ټول شیان د هغه ملکیت دی او د هغو د ساتنې څارنې لپاره یوازې همغه کافي دی. يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. مسيح اتكر دا خبر شرم نغني چهغد الله يو بندوسي او نه مقرب پرختی دا خبره د ځان لپاره شرم گنی. که څوک د الله بندگی د ځان لپاره شرم گنی او لوی کوي، نو یو وخت به راشي چې الله ټول را ایسار کړي، خپل مخې ته یې ودروي. اما الذین آمنوا وعملوا الصالحات فیوفیهم اجورهم ویزیدهم من فضله واما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. په هغه وخت کې به هغه خلک چې ایمان یې راوړی دی، نیک عمل یې غوره کړی دی، خپل ثوابونه به پوره بشپړ ومومي او الله به د خپلې لورینې له مخې هغو ته زیات اجر ور په برخه کړي. او کوم خلکو چې بندگی شرم ګڼلې او لویي یې کړې ده، هغو ته به الله دردناک عذاب ورکړي او له الله نه پرته چې هغوی د هر چا په ساتنه پالنه او مرسته ډاډه دي، له هغو نه به هیڅوک هغوی هلته ونه مومي. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. اي خلقو، ستاسي در رب لوري تاسي تا روخانا دليل را غلائي ده او مو ستاسي لوري تا داسي روخنائي در لغلي ده چه تاسي تا پخکارا ترگن ده لارخون كده. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. اوس چې کوم کسان د الله خبر اومني او د هغه د پناه په لټه کې شي، الله به هغوی ته د خپل رحمت او د خپلې پیرزوینې او مهربانۍ په لمن کې ځای ورکړي او خپل لوري ته دراتک به ورته سم لار و. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. خلق لتا څخه د کلاله په باب فتوا غواړي. ووایه الله تاسې ته فتوا درکوي، که څوک بیا اولاد عمري او د هغه یوه خور وي، نو هغه به د هغه نیمایي ترکه واخلي. او که خور بیا اولاد عمري، نو ورور به د هغې وارث وي. که د مړي وارثان دوه خویندې وي، نو هغوی به د ترکې له دریو نه د دوو برخو حقداري وي.
او کډیر ورونه خويندې وي نو د هر نارینه به د هرې خزه په تناسب دوه چنده برخوي الله تاسو ته حکمونه تشریح کوي تر څو چې تاسو لار ورکی نشي او الله په هر شی پوه دی.